باران د زمکی آبادی دا خولی پکوز دیر چک درکی دا سی این ڈبلیو لاڑخا پخوڑ جوڑ کازوے دا گلاباد دا خلکو دا پارا زحمت گرزے دلے او دا عوامو دا لکون روپو نقصان شوے جی پدے باندے ڈیری اوبر دا سیلاب زیادی رازی لحاظ اتا سو پدے باندے یو پولو کئی کلوٹ پیو کئی چی پدے کی دا اوبر پاس کی گی لحاظ اتا اکدار اغاز مونگ ونمنلا وی مونگ ایسی سیبرا غوارو او تاسو جیل توڑو لحاظ دا دا یوی گھنٹے باران دے چی دا یوی گھنٹے باران دا ٹیکدار اغا ٹول سمرا کمے یا غلا اغیر اخکارا کھڑا دا یوی گھنٹے باران دمرا مسئلہ جوڑا کھڑا چی آبادو تا سمرا نقصان موٹری دا عام زگینا اڑل دا ٹولی دا دی محکمی یا دا ایریگیشن دا کمزوری خبری دی دا سین ڈبلیو جی لحاظا کد پدی بندی پھول ونی شی او دا کلوٹونه کم دو دا فیفونه ای خو دی نو دا خود یوی گنٹے بارانو لحاظا چی باران مزید نور سیوا کی گی نو دی طول علاقه تا دی گلاباد کلی تا دی تا با شدید نقصانی دی یوی گنٹے باران دا سی این ڈبلیو ناقص کار کردگی سرگنده کڑی پا کم زی چی دا اوبو دا پارا دا پول ضرورتو حل تا دا طول علاقه بارانی اوبو دا پارا پینزا پای پونه لگی دلی دا کمی لوج چی اوبا کورونو او آغوش یتیم خانه تا ورغلی پا کمی چی دا علاقه خلق دا غصه سرگنده ونی کی اول خو جمون دا دقا کو چی کل دا بای پا جوڑی دونو دے عوام ولا باقاعده قربانی ورکړل د دې خلکو سره معمولی معمولی زمکې دی هغه نه دوله د خپل لخلې غنونې ورلا ورکړل باقی دا شې شوې چې بده بای پاس باندې سونه کار شوې نو زما خیال لازم چې ټول دنیا ته بدره چې هغه ټول د عوامو د خون پسینه کمای د نوغه نن د دې نیمه ګڼې دی وی ګڼې دی وبو هغه ست واپس ویوړه هغه دغه چې کم هغه زمونږ د خون پسینه کمای شو نو هغه د پاوسه دی وبو لدان سر بدی وبو کې ویوړه جی باقی نور چې بدی بای پاس باندې کم زموږ دی کلو ته روډونه تللی دي نو دوی ته موږ باغه ټیم کم ټیکدار ته ملي دي دوی چې کم ذمہوار کسان دی هغه ته موږ ویلي چې بای پدی باندې په هر یو کلی کې کم از کم په هر دغه کې دي 200 300 400 کور کلی پروت دی تاسو راشي دی خلکو لچ دی نه کم بای پاس باندې دا کورونه او دا علاقې دا خلک زیرای زی بدی باندې ماشومان زی او په دې باندې جنکې چې سکولونه تاو تاسو راشي په دې باندې موږ لا پولونه جوړ کړي یا موږ یو کلوټي جوړ کړي چې کم از کم زموږ دا وړه گاڑی پکې نه دي نو 15 روپۍ جو تا ورګ دا خو دې شي کړل چې له سینې سره چرته کې وکړي ته یو ولا بوځي نو دا خو ولا نه په دې باندې خو پورته کله دنیا علا قبر تر غرونه په پراتې دي مېری په پراتې دي دا غي ټول وب باغ یو تا ته نه انجام معلوم دي چې دا ځان شي دي چې دوه کم کارونه کوي کم چې نه کړی دا ونه زما خلک چې ماشوم دبري مال دي 25 روپۍ راکیو کمال دي نه خو نه کو زبرته کیسه زبولا زبولا 2 کروڑ روپے نوری ورکم په پیپ کې چې د اوپر راځي د دې مثال خو داله چې په کوزه کې ته سمندر بند دی په دا زدا مې تاسو څنګه انجینری کړی دا خو تاسو دا وایم دونه غلط کار تا کړی دی چې هغه ته دا پیپونو ته جوړه دا پیپونو ته جوړه په دې کې دا بوزي دا خو ماشومان هم په دې بوويږي زدا دې ته دا وایم چې دا تاسو څنګه کړی کړی او بل دا چې څنګه دې کسان په سمرا وتی چې 1000 ته دا کار مکوا خو بیا هم 1000 راغله وی چې ایسه وته چې کسان زه چوتوم او زه د حکومت نو دا مې ربانی وکي چې چا غل نقصان کیږي تاسو دې خپل حکومت ته یم چې تاسو نقصان کیږي د خلکو نقصان تاسو باغې خوشاله کیږي تاسو به عوامو خیر خواه د خلکو خیر خواه وي تاسو به دا نه چې سړي په خلک پوړي موټر پوړي ګاډي پوړي نه هغه موټر ویوړو سو نقصان وشو دا غریب بزانه مزدوري کوله محنت پکو دا مزدوریم تباہ شو ا محنت هم تباہ برباد شو غاړی ول ویړو اگر نقصان وشو د محلی د نکاسي د پارا سی ان ډبلیو پایپ لګولې پکې مې کیچی د محلی د اوبو په ځای د خړو با د کورونو ته ورغلی د علاقې مشران وایي چې تنظیمي د دې ناقص کار کردګي د پارا کوټلي ګامونه پور تکړي بل خو د ټیکس سټینډ یو موټر هم دغه بارانی اوبو نظر شوی د عوامو د پارا با زده خبره خامخا کوم چې دا شی موضوع نه دی د اوبو تاسو په دې تمامي کې راړوي نن تاسو په موقع ولاړی یینی ګورئ چې د دې پرش د لاسا چې څومره وبدي نو په دې ټول کلیو په آبادو ور وخت دی دوی موږ په دې پول باندې 65 لک روپۍ لګولي مال دې 20 لک روپۍ راکی کده دینه مې خونه کو د کور په کې ولګو خو مونږ تقریبا دواب ته مخ کې ای سی سی بلا کم نه ای سی سی چراغله ده اغه ما ترو پراپر چینل لیټر ورکړل ده او اغه ته ما دا ویلې دي چیر دا کم پروگرام چې کوم ده نو دا ټیک نه ده او دا وب راوړي په دې کلی باندې او زمونږ مخکم دغه درې پلونه جوړ شوی هغه هغه کلی باندې وب راوخته وي نو ان چا ولا غي بیا خپل تاوان دوباره وکوه هغه دغه کو اوس هم مونږ ټیم تل نه ده
کما زمون نقصانات چې شوی دي او دا د یو غنټه باران دی زمون غون په شکل پروت دی دا نور نقصانات بم کیږي دا مارکیټونه او دا غوش او دا کله به تاسو وای نه جی چې د دې به سه شر کیږي نو فورن زم ما دا ای سی سی او د تنظیمین دا درخواست دی چې کنن ماخامي زکه چې سبا د بیا باران ورکړل دي چې کم از کم نن دا مات شي او کچره دوی نه ماتای نو بیا به د عوام راوځي ان شاء الله زمون خپل گاډی هم شته یو ټرم شته مونږ به مات کو زکه چې د دې قوم محافظین مونږ یو او د دې د پاره بم غراس قدم هم چوتو چخپل حالات ښکارا کول دین یو دوه هفته مخکې دوی لګیدلی پر دې روغ روغ زمکی یو اهلی او بلډینګ د غیر واچول تیار تیار شروع نه وران کړل نن به هغه شینو چې وین ان شاء الله چې دون ورانه بنه وي شه باقی دې نه دی خو تاسو وګورئ کیمرې بسترګ باندې وګورئ د دینه ما اتیا پټ بنځه اتیا پټ خول پرې خو درل خول لوخه د خول لوخه دوی په دغه کې 40 فوټ هم نه لري خو 40 نه ما ډبل پرې خو درې زما پازه کې د سر نه خول د سر نه غزل ورغلې نه لري د دوی زما د کم اس کم د ول د شلو له ګروپو نقصان وکړو او شیټرینګ می دغه ته تړل او دوی زما باندې خلک ودر او دوی رالو ما یو نوټس راکو د نوټس نه پس 3 غنټه پس راغله او د نوټس نه بعد هغه دوی ارسه لوړی بوړی کړه اسسټنټ کمشنر د دغه ځای جایزه اخستی خو له دریز ورکول نه ډډه کړی کوم چې د انتظامیه په کارکردګۍ نور هم ګوته پورته کوي احسان دانش مشرق ٹی وی در پائیں۔